السلام علیکم استوری مشه زو وکیل خان یم او زما ملګری روان دی نیویارک واشنگتن ڈی سی ته دی بس کی زی دا بس یو نیمه ګنټه لیټ ده انا مدای زما ملګری سامان نه راخلی انا خبر دی یو ملګری می خبره تواز دی بس شکر ده چې بس راخی سامان ول ورخی جوی زګه سامان در راواله ما انا دا عامر بھائی بہت شکریہ عامر بھائی روان دے اور شاف دے شاف ہم روان دے راضے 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 بس لیٹ تھے اور دی وزٹ ویزا آ گئی آپ کیا کہہ رہے تھے عامر بھائی جب ہمیں ملے گا تو سمے ملے گا کیونکہ منگ تو ویزا ملو شو ہر چاہتا ملا ہوئی کی نا دادا دی آ گئی تھی اور جی روان دی لگتا دماغ بس تھا اس کی نا بس کے سامان پہ گر دی اور بس لیٹ ہو واشنگٹن ڈی سی روان دی تو آپ سے شکر دے بس خوراک لا خیر سرا او دا خبره دا دوه درې زم تیرې کړې یو بل سره ازو زما در په جبې نه شي خپه نه تاسو ان شاء الله بیا مرزو ان شاء الله ان شاء الله ډېر مننه تاسو ته مې مننه وایم نه نه مننه تاسو شته زم موږ لراله عامر بھائی وی عامر بھائی وی شي موږ ته ملو شوی دا ډېر ته ملایي شاو دوی سړې شي بچي خوشاله اوسې ژوند اوسې ثواب سی تاسو ته بزو ملو ما سی بس بند کی راځه بس نه لړ نه شي زه سي الله پامان الله پامان السلام علیکم الله پامان زه ورخېجه ورخېجه جہاں میں ملا ہے تو سب کو ملے گا ٹکٹ ہوتا وہ ٹکٹ بہت ابھی خیال خیر ہو کے رکھو جی بیان کی جاتے انتظار ہو ٹکٹ اسکین کر رہے ہیں ہاں ہاں دا بس تھے زور کے بس دا بولڈ بس تھے نا ٹکٹوں پر گرہن کیا کرتے روان پر گرہ ہے کہ یوں سے ہوتا بولڈ بس تھے نمبر پلیٹ ہو کر ٹیکساس نہ لاگ لے خدے والے اور ماسی ہے ڈرائیور رکھا تھا ماسی ہے چلی ایسے خواہ دیکھا کسی نے دی ہے نا اوکے خدا دی دا سیٹ نہ دے ہے نا اور میم نو آئی ہوپ تو بس ڈرائیور ہم چیک ہم دینو اور ماسی ٹیک کیئر ہاں نو بس دی خیال ساتا کسان رانا بہت لو نو دا اس دغه کسی دی اور زیر پلو کسان ملگر تو خیمہ بس ڈاک تے بیدا سیٹ ستا سنے رہے چکم جائے کین اول رالا نو زیر اللہ پامان اللہ پامان اللہ پامان اللہ پامان زیر مقدر میں سپاری لیے دیدن بدی واشنگٹن ڈی سی تے جی ہے نا دا بکی پس ٹاپ اولا دا رش دلتا مگر زوما ٹرین سٹیشن کیم لگو کر زوما بیا بدا نزد زوما دا بکی چکم دے ہائی ڈینگ برادر یو رائی گوڈ تھنگ دا بس کیم مین وی ویئر لائک مور دین ون آور یہ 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 دے ٹیکنگ دیم All right, you guys, let me just tell you. Ha, delta ke da train station de. We are station on de, aur sar rail guard station on de. Da America Virginia riyasat de, aur Wood Bridge ne me khar de. Delta ka ticket na akhli. And as, hai na, purchase ticket, aur mung bazu Union St, mung kam zeta zu, kaza Washington DC tak pal zeta zama. No, one day trip, one day pass, one day one trip kana. Yes. We are da yes. Ala ka pay last dollar ban ticket tera train. Unos ba mene buzi sar ba me buzi. Da part le da. ہے نا اور دلتا خلق اکثر راشی دغه ځکه گاڑی ادری اب یار راشی دلتا ریل گاڑی تو خیجی اور د دې زنه زی نو د پټلې ته خو زیدی نشو ہے نا ځنه چې ریل گاڑی مې دنه ونه وای اب یا بس کومه نو هغه یو کپره دا او دې تو ګوره نو دا ٹرین سٹیشن دے اگر تاسو کا خیال کړی په بسونو په ٹرینو سٹیشنو کې چې کم دینو خیر ماریم ناستی ہے نا بے کور خلق هم ناستی دا کسان چې تاسو وینئ دا بے کور دی دې تر اوسه بازار پر ځان باندې کمبله چولې وا او دا کسې لګیا ته خو ځان په سیګریټو تباہ او برباد کوی کم دینو ڈکئی ہے تشہی ہے نا اور مائی فرینڈ آئی سی یو لیٹر مین ٹیک کیئر ٹیک کیئر مائی فرینڈ ہے نا نو ودی میں ملگری ملګری کړی دی او دلته پکې لوکل بسونه هم ځي داسې براشي زموږ خامہ راغ دی ولاړ دی او زه زما زما اوس نن ٹریننگ هم دی ٹریننگ لروان یم ما سی لور ملاړه دین تاسو کو میم یو ار ویٹنگ فار دی بس اور ٹرین اوکے بس خدا بس تو جاړ یار دا ولې جاړ نه ماته ته څه پکار خو نه کیمرا مې پاس کړو ویزه ټیکې ما ماشوم او یار مړه بس خدای خیال کوي یار زنانو ډیر خیال ساتي دا خدای تعالی چې کم دینو ډیر زیات عجز پیدا کړی دي دې ډیر زیات په دیبانه چې کم دینو دا خبره زموږ زنانو خو ټول جنت یانی دی زنانې په یو کور کې ټول عمر تیر کیو دا خبره تنور نه تاویږي را تاویږي خو ډیر خیال ساتي یار دې خپه کول نه د دنیا د حسن نه د دنیا د خلا دی خزو د لاسه ده نو خدای ته وګوره دا مخ خپه کوي صحیح ده هم د دې سره به وکیل خان تاسو نه واخلي اجازه د لوی الله په امان سره تواب دی پسې وخت تواب سیب دی پسې خپه ما سره دا جینه په جړه وړي ده نو نور مې خپه شه د الله الله